بسم الله الرحمن الرحیم جی ګران کتونکو زیم ستاسو ورو قاب نیازی پروگرام تاسو وړاندې کوم کلیوال رنگونه دا وخت موږ د لنخور په علاقه شوب لکی موجود یو هلته واړم لوبې کوي کوم ځای کې په دې علاقه کې موږ ګرځو موږ سره به واړو نه به هم تپوسونه کوو د غټو نه به هم تپوسونه کوو چې د کلي کم رنگونه دي یا د کلی رنگونه خسته دي او که د خار رنگونه خسته دي فیصله به تاسو پخپله کوي موږ سره اوسه راځي دی د پلار دسې نوم دی څوک دی اول مونږ را ته ووایه نوم دې څه دی؟ شبیر رحمان. دلته دا کوم ځای دی؟ دا شوب ده. شوب ده؟ نن خوړل. نن خوړل شوب ده. دلته دوکان دې کړی دی؟ دوکان دې چلی که نه؟ شکر الحمدلله گزاره کی. ریټونه دې څنګه دي؟ ګران دي؟ ریټونه خو یاره گزار حال دي. گزار حال دي. لس روپو سیز په شل خرڅه کوه بسلې خرڅه. یاره په سلوې کې خرڅه. په سلوې کې خرڅه. تاسو سره څه شی دي؟ زمونږ سره هر قسم شی شته. مرغۍ پیدا سره شته؟ نه مرغۍ پیدا شته. اختر دې تیر کو؟ اختر مې تیر کو خو څه په خوندې پوه نه شوې؟ نه په خوندې پوه نه. تا په شخوند نه ووالی که نه روغ ولې تېر کړی؟ نه شخوند هم پېوالی خو دا دی چې زمونږ روزګار داسې دی چې په شپه دې په اختر کې چلېږي. دلته صرف په کرسۍ کې ناست وې که نه؟ نه نه مړه کرسۍ کې ناسته کم ده. ګڼئ یاره بس ګزاره کېږي. مازدیګر کې ګڼئ که سار کې؟ بس مازدیګر لږ ښه زمونږ دلته خو هیڅ څوک هم نشته. اوس خو بس دا چې مخامې دی که نه؟ مخامې دی لکه د دوکان نه والی ویډیو که چې دوکان یې څنګه دی؟ جی ګرانو کتونکو دا کلیوال رنگونه پروګرام چې تاسو وکتو ورکی د کیمراوین نوید خان سره خپل ورور قاب نیازی اجازه د لوی الله په امان. Shit!